السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ یو ځل بیا تاسو ټولو ته په پرایم کیریئر کوچنګ اکیډمي افیشل یوټیوب چینل ته پراتګ باندې خوش آمدید هر کله فزکس کلاس 10th یونٹ نمبر 18 ټایټل یا د کوم هیډینګ د نیوکلیر فزکس نن زموږ ټاپک څه دی ionization and penetration abilities of alpha, beta and gamma rays. Okay, and again welcome to the prime career coaching academy official YouTube channel. که چېرته په دې چینل تاسو اول نمبر نه وي نو دا چینل خو سبسکرایب کړئ، درسته تیر کړئ، سبسکرایب یې کړئ. اوکې، اول نمبر خو چې راشو ionization ability ته، چې دلته ionization ability د الفا څه ده، د بیټا څه ده او د ګیما څه ده. اوکې، دا درې قسمه ریز د ionization ability. ionization وایي څه ته، دا چې راځي نو سیمپل تاسو په کیمستري کې دا بار بار دا خبره ریپیټ کړې ده چې د ionization مطلب دی چې یو څیز په آینز کې سپلیټ کېده، لکه آینز څه شی پلس او ماینس، دا آینز دي. لکه تاسو په کیمستري کې دا ویل دي چې لیټ سپوز که NaCl دا ته د H2 سره میلاو کړي نو دا په آینز کې سپلیټ کېږي، څه شی Na پلس او Cl څه شی ماینس. آینز د سپلیټ شي یو په کیتھوډ سایډ بل انوډ سایډ ته چې کومه دی. د سیس الکتروډز په باره کې تاسو څه خبرې مبرې به کړي. دغه شان ionization پاور د الفا بیټا او د ګیما شواګانو یا د پارټیکلز هم دی. ځکه چې که زه دلته وایم چې لیټ سپوز ما سره دلته ایر دی، ایر مالیکول دی، اوکې، یا یو ګیس دی، ګیشیس مالیکول دی، خبره باندې پوه شئ که نه. او په دې باندې چې کومه دی د ګیشیس مالیکول باندې زه چې کومه دی اول الفا ریز دا ور پرېږدم، بیا بیټا ریز دا ور پرېږدم او بیا ګیما ریز دا ور پرېږدم. نو په کم یو کې دا چې کومه مالیکول دی د آینز چې کومه دي که نه، د آینز کې د سپلیټینګ اماونټ چې کومه دی د کې به د کم یو رسي، د الفا بس یې وایي که د بیټا بس یې وایي که د ګیما بس یې وایي. ټیک ده، په دې خبره کوو. نو دغه درې قسمه ریز چې کومه دی د څه نه څه ایبیلیټي شته، خو دا د یو بل نه ډیفرنټ دي، فرق دی په دې کې. وګورئ، اولنۍ خبره خو تاسو دا کړې ده چې الفا ریز یا الفا پارټیکل چې کله امیټ کېږي دلته چې کومه دی دا د هغه الیمنټ یا د هغه ایټم نه امیټ کېږي چې کومه ماس زیات دی، دې کې ماس لاس کېږي. بیا تاسو دا ویل دي چې د الفا ته زه هیلیم نیوکلاید هم ویلی شم، ځکه چې دې باندې کومه ډبل پازیټیو چارج دی په دې باندې. اټ مینز دیټ چې په دې ځای کې ما سره چې کومه strongest ionization ability ده د الفا پارټیکل په کار ده. ولې چې یو خو د الفا پارټیکل ماس چې کومه دی که نه دا زیات دی، خبره باندې پوه شئ که نه. او بل دا چې چارج یې د بیټا په نسبت باندې څه دا زیات دی، خبره باندې پوه شئ. نو که چېرته الفا ریز ته ور پرېږدئ نو دا به څه کوي، دا چې کومه دا کومه چې آینز دي دا به ساري کومه چې ګیشیس مالیکول دي دا به ډېر آینز کې چې کومه دی دا به سپلیټ کوي، څه به کوي، دا به سپلیټ کوي، دا به زیات آینایزډ کوي. اوس د بیټا خبره پاتې شوه. نو بیټا په نسبت د الفا د دې چارج په دې باندې څه شی دی، چارج په دې باندې د الفا په نسبت باندې څه شی دی دا کم دی. نو چې چارج کم شو نو زه ویلی شم چې دلته د آینایزینګ پاور چې کومه دی دا دومره زیات نه دی. او ګیما تاسو الریډي ویلي چې دا اصل کې موږ سره کوم ریډیشنز دي، دا موږ سره الکترومیګنیټک ریډیشنز دي او په دې باندې څه چارج نشته، هیوینګ نو چارج، نیوټرل دي. ټیک شو. نو چې ګیما ریز دي نو ګیما ریز باندې هېڅ قسمه څه چارج نشته. نو دې مطلب دا شو چې دلته آینایزیشن ایبیلیټي په دې کې تر ټولو نه ویک ده، خبره باندې پوه شوئ. نو که د دې سیمپل تاسو ته سکیچ درکړم، هغه څنګه سکیچ د دې داسې په کار دی که نه چې آینایزیشن ایبیلیټي د الفا ټول نه ګریټر ده، بیا بیټا او لاست کې بیا ده ګیما ده. ټیک شو، دا سره یاد ساتئ. بل چې کوم دی موږ سره پینیټریشن ایبیلیټي ده. ټیک شو که نه. نو پینیټریشن ایبیلیټي چې کومه ده، penetration ability لکه مطلب زه دا ویلی شم چې دا کوم ریډیشن چې موږ ویل کوم الفا
بیټا ګیما کچری دا په مټیریل باندې لګي خبره باندې پوه شئ که نه یا په میټر باندې لګي نو دا په دې مټیریل کې څومره چې کومه ډیپلی څه کولی شي دا دننه تللی شي. دلته یو کوېشن هاو ډیپ اټ مې ګو خبره باندې پوه شئ غټ کوېشن دا دی. لیټ سپوز ویما چې په دې ځای کې ما سره یو ورکوټ د پیپر شیټ پروت دی ټیک شو پیپر ټیک شو که نه او په دې باندې ما چې کوم الفا ریز ور پرېښوده ټیک شو الفا ریز ما په دې ور پرېښوده نو د الفا ریز چې کومه دي دا صرف او صرف د دې طاقت دومره دی چې دا به د پیپر څه نه څه به د دې نه چې کومه دی څه شي اوبه وځي د دې نه زیات د دې طاقت چې کومه دی نشته خبر باندې پوه شئ لکه مطلب په پیپر شیټ کې دا د څه نه څه حده پورې دننه تللی شي خو د پیپر شیټ نه بهر چې کومه دی دی ورته ایون ګران دي خبره باندې پوه شئ که نه لکه مطلب زه ویلی شم چې دا الفا پارټیکل چې کومه دي یا الفا چې کوم ریز دي دا په هوا کې په څه شي کې په هوا کې سپیشلی په ایر کې د 100 سانتي میټر پورې دا چې کومه دی پینټریټ کیدی شي خبره باندې پوه شئ که نه چې د کوم مالیکول ډینسټي سیوا ده نو یاد وساتئ چې وجه څه ده نو وجه دا ده چې دا د هغه قسمه الیمنټ نه کېږي چې د کمې ماس څه شی دی ماس زیات دی خبره باندې پوه شئ که نه لکه مطلب د دې پارټیکل چې کومه دی د دې ماس زیات دی خبره باندې پوه شئ نو دا داسې په لاسان باندې نشي پینټریټ کېدی اوکې. دویم نمبر باندې موږ سره بیټا پارټیکل راځي. بیټا پارټیکل چې کومه لیټ سپوز ما که د دې کاغذ د شیټ نه شاته ما سره چې کومه د الومینیم فایل پروت دی کوم څه شی پروت دی الومینیم ټیک شو او دلته ما بیټا ریز ور پرېښوده نو بیټا ریز کې کمال دا چې دا خو د کاغذ نه په اسانه باندې وځي خو د څو پورې دا چې کومه دی دا په الومینیم د فایل یا د الومینیم د پترې کې چې کومه د دننه څه کېدی شي دا پینټریټ کېدی شي خبره باندې پوه شئ که نه دا پینټریټ کېدی شي نو په نسبت د الفا چې کومه دی د بیټا پینټریشن پاور څه شی دی زیات دی. اوس زه کومه چې ټیک شو دا خو پیپر شو دا چې کومه د الومینیم شو د دې په شا باندې څه ږدم د دې په شا باندې څه چې کومه د لیډ یا د کنکریټ چې کومه یو دیوال جوړوم ټیک شو ساده سیمټ ورته وایي سیمټ دیوال جوړوم ښه موټه دیوال او ګیم آرس چې کومه ور پرېږدم نو ګیم آرس په دې پیپر نه موځي الومینیم فایل نه به موځي او د 100 سانتي میټر پورې به دننه د کنکریټ کې دا چې کومه دی ورننوځي دا به لاړې شي خبر باندې پوه شئ که نه مطلب زه ویلی شم چې د دې ګیم آرس چې کومه دی په هوا کې د دې چې کوم پینټریشن پاور دی دا معلوم نه دی نو زه ویلی شم چې په ایر په کیس کې چې کومه دی دا پینټریشن پاور د انفاینایټ دی خبره باندې پوه شئ که نه د بیټا په ایر کیس کې چې کومه دی سټرانګر دی نه سټرانګر دین الفا دی ټیک شو نو یاد وساتئ چې د ټولو نه زیات پینټریشن پاور د ګیما دی نو دلته penetration power لپاره به دا پیټرن څه یاد ساتئ دا ریلیشن چې ګیما penetration power will be greater than beta and beta penetration power will be greater than alpha نو بالکل د ionization الټه لاړ شي دا چې کومه تاسو سره penetration power دی ټیک شو نو دا څه شو د penetration مطلب دا دی چې مطلب څومره دا سیز ډوبېږي خبره باندې پوه شئ که نه دا څه شی دی ionization او penetration power په باره کې تاسو نننی لیکچر واورېده هیله لرم په دې لیکچر باندې به تاسو پوه شوي که دلته چاته څه پرابلم وي تاسو په کمنټ سیکشن کې زموږ نه تپوس پوښتنې کولی شئ دا چینل که تاسو نه وي سبسکرایب کړی دا چینل سبسکرایب کړئ چې په ټایم باندې کوم نیو لیکچرز اپلوډ کېږي چې د هغې اپډیټ تاسو ته په ټایم باندې رسي په الله مو سپارم د الله په امان